dall'acqua di rito che faremo raggio per la croce e la vita di noi. السلام عليكم ملګری زړه به زما کړو کوم ګران په فیسبوک پیج یوټیوب چینل کې لایبرری او خپل یو کې ماډل سکول کوډ لګران او باقاعده چې کوم نه دی اجي سیب دی رشید الله ما دی زوی دی واده چې کوم نه سلسله باقاعده دی مولانا سیب او دی داوان چې کوم نه شروع شولا او دا غره میلمانه را غری دی او دا چې کوم نه نو مشران ټول کلی ولا را غری دی نن چې کوم نه نو د کلی خلکو د پاره لوکل چې کوم نه روټه ده ودي ما ده او تاسو کتل چې خلک راغلي دي انشاءالله اوس به لږ نږه ټایم پاس چې کوم نه نو د ولیمې بندوبست شروع کېږي. ها دو لایو دی باقاعده طور خیر دی دا نن چې کوم دی نو د کلي خلکو لپاره روټه ده ودي ما ده نن 21 دسمبر 2017 روټه ده تقریبا شل کام لس بجې باندې به پیله ټریپ شروع شو دی خیر سره تاسو کتل شي خالی کے خاں پکیڑے بونا حاجی سے چتیجی حال تب خولی لگے بے بے پورا کبھی نو زه چې کومه هغه ولا املا دا د دې کې دي دلته مو یو د ملګری خان بشار نوسته به چاول ته نوسته وری جوتا حاجی ورشي دې شو کنه ها یا بګي بخانه غوړم دې خبره پسې چې د لگانو تړو ونه پسې چې د پرتګ کله نه چن روړ اوس ته ما چې ګرځي کو نه پسې لیٹ کی پروبات تو سر سے دیگا مجھے چکن دے چکن آلو خورشید کی شوق ہے رجی کم دے نو چکن دے ہاں چنو دال پشا داسی نا داسی وطا وڑا پرے جڑی وطا وشا وشا ماشاءاللہ ماشاءاللہ زبردست گارم گارم زیب کا سر بمو کیوں گیا زردہ زیب کا سر جی کم دے نو زردہ ویت جیل زیادہ ہوں خورے مجھے خالب و مدبر رہے پارا بچہ سر علی پروگرام شروع کی جی خیر سر اصدے لگا دعوہ ہوش والا پکی دیگونہ دا غدر ریڈی دی نو تیار پراتے دی آپ لوگ خالو تو ویر شو لگے تب ہم سیٹنگ بندوبست ہسی دے چی پیو ٹریپ کی تقریباً 100 کسان چی کون دے نو پیو ٹریپ کی کینو ستل شی آری ہو آگتا چی کون دے سالور سالور کسان دی بس دی خیر اسمان نن دے کدی خال گرو تے دا جی سے برشی دلو میں زمین ویڈنگ ویڈی مادا مار سبان تھا مار سبان تھا
دکوی نوی په امن کوی شي صدر کی شي ڈنگ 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 السلام علیکم ٹو آل ریسپیکٹڈ ایلڈرز اینڈ ینگسٹرز وی آر ہیئر آن دس اسپیشل اوکیشن آف اور ترکون سن ویڈنگ مے اٹ آل گو ویل الحمدللہ اینڈ ایز یو کین سی دس از دا فرسٹ سیٹنگ آف دا ولیمہ دا ڈے آف ایٹنگ اینڈ ایوری باڈی ان دا یو کے آئی لائک ٹو سینڈ اے اسپیشل شاؤٹ آؤٹ ٹو آل دا رولرز آؤٹ دیر اینڈ ہیئر وی آر and may everything go well alhamdulillah assalamu alaikum tum kam no dena no no de abal is khabri kudi ha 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 ye kana ye ye jo sab ki ye hum log pakistani hai assalamu alaikum de mu yanan de shidu loy rur is bi wada de mu ya der khoshal hai khubas gham pa kara gal de de gina la ne mus la ka program agash wal lo wala de nur khair ki khubas da de khosh sara pa ghasra la ka khle ko ki no de mu ya khoshida wala ta de khair sara khala qata hum tawar sai نور چکو دې موږ ډېر خوشاله یو کدو وکي اور کنه ورغلی نو دوه نور هم ډېر خوشاله خبره وا الله تعالی دې خیر سره ورسې خپل زیتا بس ډېر مې ونی موه مخه ټول ته مبارک شه ټول پکې راواله لا یو ما هو پکې ځو السلام علیکم نن ډېر شلو دې زوی وده دې موږ ورغلی خوشاله خبر دې لګه دا شروع کیږي او بس اوس څوک چې ګوري کنه ټول ته مدوا سلام اسپیشلی دوا سلام افضل سیم تھا افضل ایم ڈی ایم ڈی کنه او بس نو سمو دغه نشته بس اسلام یو تر نه ټول ته دوا سلام نه نه لایب ته او یوسف میا صدر از می ودره او میا ټول تر نه سلام علیکم ټول ته ها دا دې میا ټول او مرکی رشید ګوري سمرا چې دې بیم دي ټول ته مزدار بارار شاو پسنه خیر امين امين و دا غلې روټې شروع شو Alta queda, ya. Fre. Bismillah, cabe. Nos va a hacer la cripte. Non ci conviene di che di fare la buona tutela. مره غه په کینی سوار ته کې کنه بس سوې بس ټول ته مې دا وسلو مونږه کوي د تر رسیدلې و د شلو دې روټه لګیا دا وای شي بس دا پروګرام دی بس تبلیغ دې د سندري مندري باندې نشته به یو ویل چې مړی شي وي بالکل او نو بس دا غا دا وسلو مې خیر وشو ډیره ډیره باندې ها اهلا کو واسي برادا ایک بگی مت کرو تا نه نه کی خبري ها نه مو يدي مارا غلي دور سمو تو پات نه لگی جدا بلي جزي ميل ما فهم گدومي نو مي مت دو تو خو ميل ما نه دو ده ده دي بيس بيس بول کا سلامونا اوچه بول ده السلام علیکم اسپیشل گل لگا ہوا ہے گل بگی شی یو شفت دین دی سٹائل ویس دا سٹائل کیو کوٹو دا دو زیر دا ویڈیو لگا دا اللہ یہ طرف کوڑا تا دوا چلو او کلا واسہ سپیشل دوا چلو بس روٹے بندوباز شروع دے خیر اثر کوئی وہ ٹرپ کی جی کم دین تقریباً سل کا سون کوئی وہ ٹرپ کیا رکھی خاٹک سے پٹی پے بھی دوڑ دے اور اپارٹمنٹ ٹرپ ان شاء اللہ بل ٹرپ کے وہ بے جنور خالق روسی سیکنڈ ٹرپ کے ہوں یا بے لائب روسو اس بدن اجازات اللہ حافظ اللہ پامان